نن تاسو وګورئ زمونږ د زوال وجه صدا مونږ د الله کتاب قرآن کریم او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی لمونږ د حاکمیت مقام نه دی ورکړی. دا به د مسلمان عقیده او نظریه چې خبره به یا د الله منلی شي یا به د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم منلی شي. د الله د خبره مقابله کې د هیڅ یو مذهبي امام خبره حجت نه ده. د الله د خبره مقابله کې د هیڅ یو پارټي او د تنظیم او د جماعت خبره له اعتبار نشتا. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د خبره مقابله کې د بل چا خبره له هیڅ اعتبار نشتا. د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم قول چې کله موجود دی د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره چې کله موجود ده نه د یو مذهبي امام خبره حجت ده د هغې مقابله کې اور نه د یو نظریاتی جماعت د خلکو خبره حجت دی نه د چا نظریات او خبره حجت دی. حجت چې دین یا د الله خبره ده یا د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم خبره ده. مسلمان بدی بصیرت سره جون تیری چې زما د مشر خبره دی وګرځيږي خو قران دی ونه ورځيږي. زما د پاټه خبره زما د تنظیم او زما د جماعت خبره یا زما د کتاب خبره دی پاتې شي خود محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم حدیث ته پاتې نشي. دې ته حاکمیت د الله او د الله د رسول. کوم د الله کتاب او د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم احادیث د دې حاکمیت او مشریع منلا دا ټول اختلافات به ختم شي او د دین اصل اساس هم نه ده. قرآن کریم کې الله فرمایي ان تنازعتم فی شیء کستاسو په یو مسله کې اختلاف راشي جګړه راشي یو طرف وایي چې دا مسله ټیک ده بل طرف وایي چې دا مسله ټیک ده. شیء ان ویل دي نکره علما به پویږي کوړه مسله یو کا غټي فردوه الی الله والرسول. دا مسئلہ یا پا قرآن حل کا یا پا احادیث دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندے حل کا. فردوه الاللہ والرسول خبر یا اللہ تا پیش کا یا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا پیش کا. اختلاف بخپل ختم او چکل فیصلہ پا اللہ و دا اللہ پا رسول کے دغا ٹیم خپل پارٹی خپل تنظیم خپل مشران خپل علماء حجت مگنا دا اللہ و دا اللہ دا رسول خبری تتابدار شا. دا انتشارات و اختلافات با علا ختمی گی او مسلمانان با صحیح دین باندے علا راضی چھ اطیع اللہ و اطیع الرسول باندے دی متبق شی. دا اللہ خبر منل پا غم کے ہم دا اللہ منل نو پا خادے کے ہم دا اللہ منل. اطیع الرسول پاغم کے ہم دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ نو پخادے کے ہم دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ. کاروبار کے ہم دا اللہ و دا اللہ دا رسول طریقہ. دی سربد امت مسلمہ اتفاق رضی او کدا سے نوی نو دا قوم دا خلق دا دین پنم باندے ہر ورځ ہر سڑے زان زان لا فرقہ فرقہ و جماعت جماعت شو. وجہ دادا چو قرآن و حدیث مونگ مشران ندی گنلی دا ہر سڑی دا پاٹے مشر دا ہر سڑی دا تنظیم مشر دا ہر سڑی مولا اگر دا اللہ و دا اللہ دا رسولنا ہر چا دوگو تے برا کڑے دے خو پوئی گی پینا یا پی پوئی گی نا یا پی خپای خیدا زان پیش پیلے کڑے دے خو مسئلہ امدک کدا کم چی میرے تو ہوئے اطیع اللہ و اطیع الرسول دا اللہ رب العالمین منل او دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم